تقسیمه لیکي او په د مجموعه په اصل مضارعات کې په فصل دی بعد دې کې داسې مضارعات کوي چې ټول کار او تخم وغیره بل غول د بس تاسو د عرف ته رواجونه او زمون په دې وطن کې دا رواج دی نو څه وسره اخره کې یو بل تعفو کوي نو یو رواج دی یو عفو دې کوي او بل ځان ساتل خو دې خري یو رواج دی نو عفو دې کوي ضلع اٹک تک تو افغانستان سے ظلم قبض کیا ہے ضلع اٹک تک تو افغانستان سے ظلم قبض کیا ہے اب اس زمین کے خوراک وغیرہ ہمارے لیے جائز ہیں دوسری بات کہ اکثر علاقے اس طرح قبض کیے ہیں کہ ایک قوم دوسرے قوم والوں کو بگا دیتے ہیں اس کو قبض کیا ہے دا خو گناہ دا غصب خو گناہ دا دا ہمارا زمین وطن دے دا بلا پورے زمین کہہ دے تو کوئی جی پر خبرہ کابل پورے زمین کہہ دے مولانا صاحب قانون دارے دیر شکال دی که پینده دیر شکال دی نو یو زمکا یا یو شی چا سره پاتې شو مالک یې تپوس ونه کړ دا دیر شکال یا پینده دیر شکال دی پینده دیر شکال دی هغه کې اشتری راته شي دی تاسو په هاو لیکلی دی مجلة الاحکام کې شته شرح مجله کې شته نو چې پینځه دېرش کاله په یو ځمکه پاتې چې موږ په تصورونو پاتې تاسو ورته تپوس ونه چې زمونږ دی ورته دی بسم الله الرحمن الرحيم ما يحل من النساء ما يحل نكاحها من النساء وما يحرم وقوله تعالى حرمت عليكم امهاتكم موسر نکاح حرام ده وبناتكم لنا دوشو شمیرا واخواتكم غير لدري وعماتكم تروليان السلو وخالاتكم بينزا وبنات الاخ شبا غير اشبك وبنات الاخت هو ضربتي وامهاتكم اللاتي ارضعنكم واخواتكم من الرضاعه وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن وإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف والمحصنات من الذين من المؤمنات الا ما ملكت ايمانكم رضي الله فنکاح کې کوین د شنو بیا جایز رها او حل لكم ما وراء ذلك وزن څنګه دي شابه الکدا ګور دا یا ګور کا وګور دا سره ګور په کاغذ دي کې خیر دی ان الله كان عليما حكيما وقالوا المحصنات من النساء ذوات الازواج محصنات کوم دي اذا خاوندان خدي دي او حرائر دي دا حرام دي الا ما ملكت ايمانكم اگر کمالکات کې دا وی لا سنت ملكت ها ايمانكم من زرالا لا يرى باطا ان ينزع الرجل جاريته من عبده كم ده كده انس لا يرى باطا الا لك يوصل الجاريه من عبده عبد خپلنا او جاریه ورکړي د خپل عبد په نکاح باندې او دې جدا کوي جدا کولی شي د دې اختیار دی شابه وقال ولا تكن شيطان حتى يؤمن آية وقال الله ما زاد على الرسول عن توحيد النبي وقال محمد بن حنبل وبه قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان قال حدثني حبيب بن سعيد عن عباس بن زيد عن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم دا نسبنا قوتي او د سحرنا سحر پیجنه د خذ د وجه چې کندي هغه قوتي ثم قرأ حرمت عليكم امهاتكم برضو المحشد ذكري والفرق بينه وبين النسب أن النسب ما يرجع وما رجع إلى ولادة قريبة من جهة الآباء أو سهر ما كان من خلق التجتج والقرابة هذا مور هذا خذل وجنا شكل راجي تسترار سوا محرمات نسب سري أمهات شميرا يو بنات وأخوات دري عمات سلو خالات إذا بنات الأخ شفت بنات الأخت او من السحر ما يحرم بعض على التابيب دي
چې مؤبدا حرام دي لکه ام الزوجه کدا خدای البر بیا خو حرام پیږي دا یو زوجة الابن انګور کدا زوی ملم شو بیا هم د حرام ده شو او زوجة ابن الابن وان تقال لنوتی شو لك دري شو ده وزوجة الاب فلا خذا مېره مور دی ولي فلا دې مونږ شو په لیکه استعمال دي ارنګ زوجة الجد وان على او بنت زوجي بعد الدخول کې ربائبكم اللاتي في حجوركم تاخذ له برکته کې دخول شي او ما يحرم على غير التابع على اخت الزوجه دا على حرام ده چې دا خور دې په نکاح کې دا عمله شبيه او نکاح کول شي عمتها وخالتها دا اغدي دا اخذ په نکاح کې او کله عمله شبيه عمه شو غشتي شي او بیا خاله ما غشتي شي په دې په خبره دا اقسام شو هم وجمع عبد الله بن جعفر بين علي وابنة علي وقال مسلم وجمع عبد الله بن جعفر بين ابنة علي وامرأة علي بالكل كل شيء يبقى ابنة علي دبل خذلون وامرأة علي دا علي بلا خذا يعني دا علي خذل په نکاح واغستا او دا علي دبل خذلون په نکاح واغستا جمع کول شي پرې جمع کول شي ما د تبیل چې جمع کم وخت کې معنا ده اوس دلته بابا سره راشي چې د دواړو طرفونه که یو سړی شي بل ښځی او په خپل منځ کې نکاح باندې او که د یو طرف نه حرمت وي د بل طرف نه ني بیا جایز ده ابه څنګه ابه دی اوس دا د یو سړي دوه ښځې دي د یو ښځې هنده نوم دی د بل زینب سوچ وکړه د زینب لور ده نو اوس یو سړی دا هنده او د زینب لور په نکاح کې جمع کولی شي ولې جمع کولی شي ځکه که د زینب دا لور الګ فرض کې د زینب دا لور الګ فرض کې په هندي سره نکاح معنا ده الله اکبر په معنا ده لکه دا پلاس سره او کدا هنده سړی فرض کې نو زینب لور سره نکاح کېږي ولې چې سړی فرض کې خو بیا د سړي په نکاح کې نه راځي او خدایا کدا هنده سړی فرض شي بیا د زینب د خاوند په نکاح کې راځي شي نه زینب لوري پرې ده نکاح سره کولی شي یا خدای پاک خیر دا زید دی وخلی دی د یو نوم دی دبل څه نوم دی دینا د دې لور دا فاطمه اوس بکر دواړه په نکاح کې جمع کوي همدا تاسو په څه خبره دا په نکاح کې جمع کولی شي چې دا بکر دا نکاح کې ولې د دې فاطمه په دې باندې څوک شي عمر شي الک شي او هغه سره نکاح معنا ده ولې معنا ده ذکر اطلاق دې ده او کله دې هیڅ په دې باندې کلی شي حاجت شي دا په نکاح کې راځي شي نه دا سره پلان دې نکاح سره کی نو حرمت یو جانب نه کدل تعلق کماګه سره نه کیږي کدل تسلی شي هغه سره کیږي نو حرمت ټول طرفونه نه شي نه شو نو دا په نکاح کې جمع کول شي اوس په پیښه زوت مخکله وقال المسلمين لا بأس به وكان حسن هغه وی کړي هغه الحسن دا قول کمزور دی ها ثم قال لا بأس به بیا نو چې سوچ وکړ بلا بأس به ها وجمع حسن بن حسن بن علي بين ابن عم هغه جمع کړي ابنته عم من هلاله فياوش پکې د دوه ترونو واده کړل کولی شي ترلور خو جایز دی دوه طرفونه حرمت نشته اسنشته وکړه جابر بن زید السبعيه هغه د بنو یو بل درجه کېږي د رحمه الله تعالی مونږ دا لري سره رحمه ده ولې جمع نه کوي کنه جواب شته ترلور دوه جمع کولی نشي یو طرف نه الف شي تر زوی شي نو یو بل سره نکاح کېږي ليس فيه تحريم لقوله تعالى وحل لكم ما وراء ذلكم شبته جدينا وكي دخور دخل سلقيل سلقية مسلمان وساتي هذا بين حرازي او اتفاق بخذنا حرازي حين سلقينا خذنا حرامي ويروى عن يحيى الكندي عن الشعبي وابي جعفر من يلعب بالسبي ما شوم سرى لوبتي إن أدخله فيه لواتك وصلوك الله مشوم السادي فلا يتزوجن أمه موري بنكان الشيخ لكن موال كده ترى محمد مصاهرت نرازي ها
دار أبو جعفر فالقول ويحيى هذا يحيى كندي غير معروف أو لم يتابع مطابع يمسك نشتا وكمزور شو وقال إكرمة عن ابن عباس إن زنا بها فشرت دمور دخل سر الزنا وقرأ لم تحرم عليه امرأته هذا ابن عباس قول ودخل قول نبي رجوع كده واقع سر زنا وكي بل لفظ بشهوتين ممكن هذا في حرام ويفصل عن أبي نصر عن ابن عباس حرمه بيجي وأبو نصر هذا لم يعرف بسماء ابن عباس ديوي ورويا ولكن ابن عباس ما يثابت له فريدا سبب علماء اتفاق وروي عن عمران بن حسين وجابر بن زيد وحسن بعد تحرم عليه إلى حرمة مصاهرة وجنا الدين بل قال أبو لا تحرم عليه حتى يستدق بالأرض كي فرج موكي مرات الجمال وذا أبو هريرة قوله نظر بشهوة فرق تشوكي لفظ بشهوة تقبيلك بيان كرازي وجوزه ابن المسيب وعروة وجائز إذا جائز اختلاف فكرة بعض التابعين وقال زهري قال علي لا تحرمه وهذا لكن ده مرسل لخاص ذكر زهري ذلك سلام ملاقات من الشبه وما هذا منقطع هذا وقت منقطع نفسر أول كي بعض التابعين كذا كذا اختلاف وإجماع فريق خبره حرمة رازي نسبة إجماع فريق هذا حرمة رازي دوسر بسيط شاء فقال ولا يقول لكن بدل من إنسان ولا يتحدث بيننا وقال تعالى تقول لنا نفس الإيمان هو الإيمان شابتي ومن قال لنا ولا دقة كتبتك ابن عباس دخول مسجد جماعة خلي نقول بقواك ابن غسيل بقواك دخول شيء كمسجد وشيء كلمات شيء خلاص حرام بيجي ما كده ومن قال لنا ولا بنات ومن حبيبي توي نفسك بنت حرام ده غرق بنت الإبن بنت البنت ده لا تعرضن علي بناتكن ولا خواتكن بنات بنت خويا ومرات بنت الإبن مشوا تارنجي أختا خور ده نرويرا وخورزم بكرالا ها وكذلك حلال ولا جرائم حلال الأبناء ده تارنجي ده زوي إنغور تسيندا وده نوسي خدم أقد شوا ها وهذا سمع رجلا رجلا في حجره وبدأ في سورة خير حجر كيني حجر في جنة التربية دينه كي خير جام حرام هذا فقير كنا هذا يخذ زوري خذ سر جماعة كذا حرام هذا هذا غير كذا وكذا دي تربية في قبل شو كي وركر إنسان ربي بتا زينب بنت أم سلمي زينب ولا أم سلمي لو إلى من يقولها نوفل لوقت ودي تربية كوا وتوجه نو فقير كيوي كني وكذا خذ زوري ذلك حرام هذا وصمم النبي ابنته ابن الحسن تزويبي ونوسي حكم ابن البنت تابع حكم كذي شابتي ومن قال حدثنا خالد وعن سفيان قال حدثنا هشام بن عبد الله بن ابي بكر رضي الله عنه وهم قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هل لك رغبة في بنت ابي سفيان ومن حبيب اقبل اخور ورتيادي قال فافعل ماذا سبق له لما سمعنا من هل لك سمعنا هذا تنكر لك اوصل تحبني تدافعي باخذ تاريخها قلت لك بمخلية يقول الله نعم يوخذ بلا بريمي مخلية مني أو ذلك من شريكني فيك استاقا كي خوفهم شريك سما ترى قال إنها لا تحل لي يعني تجمع بين الوقتين قلت بلغني أنك تخطب درة بنت أبو سلمة يا غخد بالي قال أبنت أم سلمة ما بنعم في لو لم تكن داغيدة حرمته جوجلي يودان من ربي بلا دائما قبل تباش ما حلت لي ولي لك أرضعتني وأباها سويبا العيل ورمم ذا ولا تعرضن علي بناتكن ولا خواتكن شابتي وقال لي حدثنا هشام بن عبد الله قال ما تسمع بين رسول الله قد سلم به قال عنه ما كيف من الجناب فكنيك ذكر حرمتنا مخكنه لا نجي ما طلب برقرار وصاته او حرام شوي وسوي وجودا كي شباب قال حدثنا زيد وكان هشام وورث الزبير اخبر عن جابر بن ابي سلمة اخبره وعلي رضي الله عنه قال قل يا رسول الله انت اختي بين الزبير قال وحبنا قال نعم ولسنا بالمؤمن وأحب مشاهدة أحب وقال النبي صلى الله عليه وسلم ذلك أحب أختي أغيثر لك وقبل خورفه من فأغشى كما قال شريكي بخير كها قبل راجل ما خورفه ده أنا تريد أن أعبد بنت أيزان فقال بنت أم سلمة فقلت نعم فقال والله لو لم تكن في حديث واحد فينا هو جيش أول جدوار جو جانب أو قبل جانب يخبل مسكيني كمان كي ولا فرص كي
يعني بين جمع من الشباب شباب وإن أحد الأعضاء الحمد لله عما ينشأ عن الزوجين عن النبي صلى الله عليه وسلم أن أبا هريرة رضي الله عنه يقول عن النبي صلى الله عليه وسلم محمد وعقل وقال وقال الله على لا تأتيها بالحمد يمنعون عن الإطلاق ترورهم شو هذا نكت ترورهم في الليل والفتزان حرم الوزارة ما يكون يناسب بعض الشيء تفسير ولي شاب شباب وعن الله أن أمرنا بأحد الوزير حتى نقول السلام على محمد من شاء الله الذي قال حكيت عن الذي ومن صلى النبي صلى الله عليه وسلم قال عائشة وعن الذي قال أن أمرنا لرجل فلما جئت بما نجاته ومن هنا أحاول يا رسول الله لا دعوة من سنة بخلنا زين بخلنا شر ميدلي نبيات آيات نازل شو هو مارا ربك هذا جمانكم برستا ما كذي سبقت في فقواش تاكي دخل بقول لك واجي تواجه پیغمبر الله نبأ تأخذ خذ دغندا ملامة ندا بيها ولا خذ إذا رسول الله مبارك وذكراشي وزوجية كراشي كان محرم کی ما تفصیلات پیلی دی ہاں اور امام بخاری میں اعلان دے تمسلک امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ دی استاد ہند کی خبر کرتا ہے امام محرم وہ دلیل ہے کہ حلال اگر رونا او صرف محرم دلیل ہے راو شابه هذا ما تقبل كذا شابه وإن كان كما يقول سبحانه وتعالى وعيسى عن الله الله محمد ومحمد بن علي وأبو عبد الله علي وعن علي قال عن النبي صلى الله عليه وسلم وعن النبي صلى الله عليه وسلم وإن كان محمد بن بشار هذا هو قال كثير فقال النبي صلى الله عليه وسلم وقال الإنسان فقال هو له من عذاب من الشديد والإنسان له معه وقال الله تعالى وإن كان ضرورت تفارا زیادہ پر کوئی قال من حدث المغرب وعجال عن جابر بن عبد الله وسلم الأبو على رضي الله عنه قال كنا بجد ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم له أن تستمتع وتستمتع وقال ما أصاب بجد كان رجل عن رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال عن النبي صلى الله عليه فنحاول أن يتزاوج أول جاتين كل شيء كمول بقول شيء فراح جاتين على أن من تعود الصلاة وقيل ورجل وعبد عن النبي صلى الله عليه وسلم علي سيف مقبل ومنصور أو جاكان وين السهام طبعا الله تعالى لا يوم تملا توي ما فلت وجه ويلي كذا زوجنا ده يوم كذا ده كذا زوجنا جدا كيجي يا فقل يا فتلا يا ده كذا كيف ويلي مقبياتك كذا ومن أحد العلوم الذين أحدنا وخمسة وثلاثة شهر الذين قالوا عن هذه الذي الله عليه وسلم قال جاء من رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني بعد في الشهر فقالت يا رسول الله ألك بي حاجة أغلى أنس ترسوي بنت أنس ما قل حياءها تبي حياوة لأن فيش في سروة جماوة وصوقتا لا أغلى فرزي كذا فقوايش تخذوا في مستعملين سواء هذا قضي أندام طويل سبي أندام طويل دخل له أو سواء تذكر يسوء المرء يا يسوء الإنسان بكشفه بيجي هو سوء أندام تنسبت لي تأندام في غالبه قال فلان وطويل هي خير من كتابة ورضا رغبته وكفر النبي عليه السلام كيف عرضت عليه نفسها انقضاء شهوته مقصد نقضى غير خدجة وتقاطوه رسول الله مبارك کے راستہ ہوئی گئے اور بدیشا اور یہ بات ہے کہ تعالی کا روایت ہے کہ واسطہ ہے کہ اکثر نبی اور علماء نقلنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله بالدنيا فقال عائشة قال عائشة قال هذا حديث الأخبار وقال والله وجد شيء وعمل من حديث ولكن هذا رجال ولا عبد مرئي فنك سري امام بخاري ثابت ہے کہ یہ حدیث يأخذ أوجما فنكا ولا جواز اشتاء فكان النبي صلى الله عليه وسلم قال لذلك الذي ولم يكن عليه منه شيء ولا إذا لم يكن عليه منه شيء فلذلك النبي صلى الله عليه وسلم
أو يعيد مقاله على عقل قال معيشة المدارة والسلام بشؤون يعيد لها قال النبي صلى الله عليه وسلم على كان هذا وقال القرآن فعلى الإنسان نور په یو نیک کلی پیش کول چې د لور په نکاح ده دا د خور په نکاح ده شبا وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال عن ابراهيم بن سعد عن سعد بن كثير عن الشام قال مثال بن عبد الله عن عبد الله عن عمر رضي الله عنه بن عمر الخطابي من سعيد بن عبد الله عن وكان من ذا النبي صلى صحابي مدينه کې وفات شو عمر ولادت عثمان کا شبته زمانه کې نو مراد زمانه کې د نکاح کوم ها او په دې موقع کې عثمان نه دغه چې عثمان بیا جواب راکړي چې زمانه کوم ابو بکر خاموش پاتې شو ها ثبت کلمه عثمان سے پیش کړ ابو بکر سے پیش کړ ها انا كما قال جماعه ترجو كل في ما عرض عليا يا قوم يا نكم بمعنى سو الا مگر ده معنی هو چې ما تفتو چې نبی رسول الله دې ذکر کړی فلم اكن ما لا غراش تدنا پاش کا کما وی چې دې کوم کو پیغمبر ځان کو نه کړی پاش کېده او هغه اسنه نبی ته یا او کی یو لکی اول پاش کما ولو تركها رسول قبلتها ثابته ومن كان حدثنا ابو بكر عن يزيد بن يحيى عن ذاك مالك عن زيد بن ابي سلمة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا تعجبنا عن كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ثبت بابي هذه ام حبيبي فنبي لم فلقوا وفيش لا أنت هو سبب الذي لا أخير رضاعه فقال الله عز وجل ولا جمع عليكم بما ايه دا بعدت دوران کې نکاح معنا ده ٹھیک شو په عدت دوران کې وعده د نکاح معنا ده لیکن ولکه پټه خبره ساتل کې د دې څه به کو دا خبره او یا تعریضات کول تعریضات څه مړ ان شاء الله ته ډیر خدای شرکت په نکاح وایي بګي په دې تعریضات ها أعلم بأن سؤال الله تعالى إذا قول مقوم حديث أحسن وأسماء مقول شيء سنة ومقوم وقال إذا حدث ذلك عن سنة وجاهد أن يعبد الذي وضعنا ما عرفتم متوي يا زمان وعده تلقيږي ها دا ولا تکو چې خدای مانم چې دا څه ده دا ولولي ولا وجدت دا قوم ان يسر لي امراه چې ما يسر لي ما ده خصه خدای مې دوی بګي یا وتوي انك علي تبما غير معزده يا إني فيك لراغب وإنما قل لي أخوخي يا إن الله لأسمع الصلاة برة خير ورسي أمي مكوى فيش يا ندي مثال نور تقول لي رفض له دير نيكي قال حتى يعرض ولا يبوغ تصريح لنكي ويقول إن لي حاجة يا أبشري أنت بحمد الله نافقة ذات قوتاني شن كتب لي وقوال أغسوي أو قد أسمع ما تقول جبلي أورما سبيكنا أورم بيغم باكوما نيما ولا تعيد شيئا وعد نكتي ولا يواعد وليها بغير علمها ولي بمنكتي فإن وعدت رجلا في عدتك عظم نكحها بعده أو قواعد أكلا نقونا فوق التفريق بدنا ولي بيرسطو وقال حدثنا أبو عبد الزنا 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 كونيكي لك في غنبر زمانك لده قرآن زمانك لده القرآن فمثل الإمارة إلى المال قبل التسجيل فإن أحد وسلم أحد أحوال الجنة عن شرع أبي عائشة رضي الله عنها قال يجوز معكم ورأيت في المنام يجوز في المرأة في سنة من حرير المغارب أحده بعدها فكشف عن وجهه في الكبرى وإذا جاء عندي نقول أن يكون هذا من عند أهل لكن الكلام كله ها لا بس يا وبين هذا قال هذا أبو بكر محمد يعقوب على هذا مع شر من سابق رضي الله عنه وأن هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله إني لا أرى نفسي فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إلى رسوله فقال رأسه فقال عليه جلس فقال من الخير فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا نزل لقيها حاجة وزيجها فقال أحمد من شيء قال لا والله يا رسول الله وعجبت شيء قائلا بالعالم فقال هذا فيجوز شيئا فجعلت قال لا والله يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعجبت شيئا قال رسول الله محمد من حديث فدعوت قال قال والله يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال من حديث ولكن هذا لذلك قال عنه الله فعلت رسول الله صلى الله عليه وسلم لذلك الحديث ولا يكون عليها من شيء وإذا الرجل لا يكون عليك من شيء وشيء وجلس بالمنزل فقال إلى سلوك مقام رسول الله صلى الله عليه وسلم
فعليه فدعي ما جاء قال ما وعظم القرآن وعيش الرسول من حدثنا قال ذكرهم أحسن قول قال إذا فقال لكم هذا وعظم القرآن فمن كان يحل أنا كذلك ما خبرك إلى نكاح إلا بوليد كذا بيقول بينما ما خبر ذكر بها چې عبارت دخل نکاح منعقد کیږي کنه او بل هغه څه ته ویل کېږي ولایت اجبار ورپسې جام صلى الله تعالى خير محمد الله بمارا بشتاوه الله دا فتوان فاطر المسا الله طالبان میں طول عالمان کے مدرسین کی مدرسین کی اللہ دا پیش حفاظت نسی مقبولوں کی دعویات حفاظت نسی مدرسین اللہ نے رسرقی ہوا اور ضریب بیمار اللہ نے والا رخ سے حق رحمت وزارات کی عشر پر شریک نہیں سمالنا دکاندار نہ کپڑا واخلي یا قبل القبض دکاندار وای هغه کپڑا نه راته جامې جوړه کا قبل ذکی نو بیا ولا جامولا ورکی جدا پیسې بداغي ورته متقدمین علما متأخرین علما کم دي په هر ځای کې خپل دي یو کس یو خدای ته مشاورت سره نظر وکړي دا کس د دې خدای او یا امور په نکاح غشتي شي کنه غشتي یو مسله مون ته پیدا شوې ده ادا چې زمون په ټول والا باندې سحر جادو شوی دی نو علاج طریقه بدا علاج طریقه دا چې هغه دغه کتاب دې په ورقه کې ما د بیر ورپانو ته وځي نه دا څه خبره ده